بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، زما سلامونه او نیکې هیلې هم ومنئ. د تېرو درسونو په لړ کې نن ورځ هم د درېیم فصل لنډیز له ځان سره لرو. د درېیم څپرکي لنډیز چې دا غونډه کې مونږ چې په درېیم څپرکي ټول تابع باندې بحث لره، تابعګانې مونږ ولوستلې، تابع په منځ کې کومه څه ته مونږ تابع ویلی شو، څه ډول تابعګان تعریف کولی شو، دا ټول مفهوم چا لاسته راوړی و، تابع اصلا چاو کولای سو په مساوات باندې سره وخی. په امثال دې موضوعات باندې موږ سره بحث لره، خو نن ورځ غواړو په ځینې موضوعات نور خبرې وکړو. مثلا څنګه کولای سو د ګراپ له مخې د تعریف ناحیه او د قیمتونو ناحیه باندې بحث ولرو. ګران زده کوونکو، زه یو کمیت واضح محور رسموم تاسو ما سره شي، البته په دې باندې سره زه یو محور هم یو ګراپ هم له ځانه سره ولرم. فرض وکوي زمنګ دغه محور دغه ګراف د څو نقطو نه متشکل وي، چې یوه نقطه زمنګ دلته ستاسو د البته د کتاب له مخې نه چې یو او دوه وي، او دا هم زمنګ ګران زده کوونکو شپږ او دوه وي، لوړه جګه نقطه هم زمنګ څلور او څلور وي. فرض وکوي ګران زده کوونکو په دې باندې سره یو ګراف لرو، څنګه کولای شو د تعریف ناحیه او د قیمتونو ناحیه موږ سره وښودلی شو. نن ګران زده کوونکو، تاسو د دې ګراف له مخې لیدلی شئ چې د ایکس محور قیمتونه چې زموږ لوړ اخیستي شپږ دي، کوچنی زموږ یو دی، البته منځ کې څلور هم ځان سره اخیستي. د وای محور دپاره ګورو چې دوه دوه لوړې څو دی، څلور دی. راځئ ګران زده کوونکو، اول د ایکس محور دپاره موږ کار وکړو. د ایکس محور دپاره کوچنی موږ ویلي چې دی یو، لوی چې موږ چې دی دوه، او بخی شپک او بخی گران از دکون که سود شپک. رازی گران از دکون که دوای محور ده پاره خبره اولیرو، دوای محور ده پاره کچ نیز منگ چه ده دوه، او لویز منگ سود چلور. رازو اس پا دیبانی خبره که چه کمی از منگ دومین ده کم از منگ رین ده. گران از دکون که فرض و که دومین از منگ او بخی گران از دکون دومین از منگ بایدی مساویل چه سرسی یاو او شپک و سر. رازو پر رنج باندې خبره کو، رنج زمنګ چه دی دوا او څلور. پس موږ وښودله چې د ګراف له مخې نه موږ کولی شو ډومین او رنج پیدا کړو، چې تاسو واضح لیدلی شئ چې ډومین او رنج ما هم تاسو د دې ګراف له مخې نه پیدا کړو. ګران زده کوونکو، د دې سربیره هم موږ ځینې نور موضوعات هم لوستلي وو. هغه موضوع زمنګ ځینې خاص تابعګانې وي چې هغه تابعګانې موږ یو یو غواړم تاسو ته ووایم. یوه تابع زموږ ثابت تابع هم موږ ولوستله، ثابت تابع. ثابت تابع کومې تابعګانې دي ګران زده کوونکو؟ مثلا زه یو مثال لیکم، اف ایکس مساوي یو عدد وي دریو سره، دې ته موږ ثابت تابع وایو. که چیرته موږ غواړو دا رسم کړو، په دې باندې رسمیږي چې دا زموږ ایکس محور، دا زموږ وای محور. که چیرته غواړو دا رسم کړو، موازي د ایکس محور سره رسمیږي. دغه زموږ عبارت له وای مساوي له دریو سره دی. فرض وکړئ دغه زموږ درې نقطې موازي به د وای له محور سره رسمیږي. د دې سربیره موږ ځینې نور تابعګانې هم ولوستلې. هغه تابع زموږ چې دی عینیت تابع هم ولوستلې دی. کومه عینیت تابع؟ عینیت تابع کومه تابعګان ته ویل کیږي ګران زده کوونکو؟ زه تاسو په مثال کې بهتره وایم. مثلا زه لیکم جی ایکس زمنګ مسایل ایکس، دا دې ته موږ عینیت تابع ویلی شو. سمانه داسې موږ مثلا محور د ایکس وای زراسم کم، که چیرته موږ غواړو دغه مثال چې ما لیکلی دی که پر دې باندې موږ رسم کو، فرض وکوئ چې داسې یو بڼه غوره کړي، دا زموږ مبدا د صفر وي، نو د رسم له لحاظه په دغه رقم یو ګراف رسمیږي، نو دې ته موږ عینیت تابع هم ویلی شو. ګرانه زده کوونکو، موږ بله تابع هم لوستلی وو، مطلقه قیمت تابع. دا به زه پاکم او تاسو ته به زه د مطلقه قیمت تابع هم کار وکړم. مطلقه قیمت تابع. ګرانه زده کوونکو، مطلقه قیمت تابعګانې موږ څه ډول تعریفوو؟ دا ډول اف ایکس زموږ مساوي ده، البته که چیرته موږ ولرو د هغه قیمت مطلقه، دا ډول تعریف څه ډول کولی شو؟
تعریف دغه قیمت مطلقه متفاوت دی ګران کوم کوم په دې ډول سره x دا ډول تعریف کوو چې x زمنګ شوی مثبت وي x دا ډول چې x زمنګ مساوي وي ګران ځکهونکو بل هم x دا ډول چې x زمنګ کوچنی له صفر وي دا درې حالتونه کې موږ څنګه کوو قیمت مطلقه تابع موږ څېړلای شو یا تعریف په دې باندې راځي ګران ځکهونکو چې زه په تاسو په ګراف کې وښیم په ګرافي بڼه کمیت یوازې محور زه رسمو دا زموږ مبدا دی اوس غواړو که چېرته موږ دغه تابع چې موږ ته مثال راکړل شوی رسمې کو رسمې د دغه تعریفونو له مخې نه کولی شو که چېرته موږ دوی ته جدول واچوو د جدول له مخې موږ کولی شو ایکس او وای لاسته راوړو که صفر ورکوي هم صفر کېږي که یو ورکوي هم موږ به څه شی سي یو قیمت لاسته راسي منفي یو ورکوي هم زموږ قیمت به مثبت یو سي دلته قیمت چې ورکوو دوه قیمت ورکو هم موږ به څلور او بخې دوه قیمت لاسته راکړي که منفي دوه قیمت ورکو هم زموږ قیمت به دوه سي ګران زده کوونکو دغه نقطې که غواړو وصل کړو دلته سره ولیکو په دې باندې کولی شو که یو قیمت ورکو نو موږ نقطه د ځکې سره وصل کیږي که چېرته موږ منفي یو قیمت ورکو هم دغه نقطه موږ ته راکوي که دوه قیمت ورکو هم ګرانو زده کوونکو موږ ته دوه راکوي فرض وکړئ د دې دواړو د تقاطع نقطه د ځکې که منفی دوه ورکو هم د دې فرض وکړئ د تقاطع نقطه د ځکې دغه نقطه چې موږ لاسته راوړي سره وصل کړو تاسو واضح لیدلی شئ چې د قیمت مطلقه تابع ګراف په دې بڼه سره راځي په دې شکل سره به راځي تاسو د قیمت مطلقه تابع هم ولوستلی خو موږ د دې تر څنګه هم ځینې نور تابعګانې هم سو معادله تابعګانې هم موږ ولوستلی سو معادله تابعګانې البته تاسو ته مثالونه کار کړی و اوس راځو سو معادله تابعګانو باندې خبرې کوو سو معادله تابعګانې یو مثال به زه راواخلم مثال به یې ولیکم چې تاسو ته بهتره معلومه شي چې هغه څه ډول دی فرض وکړئ چې سو معادله تابع په دې ډول موږ ته راکړل شوي ایکس دا ډول یې موږ ته قاید کړي چې ایکس دې ځای کې له صفر البته لوی قیمتونه واخیستلی شي او له دې څخه کوچني چې یو څخه کوچني بل بیا وایي چې ایکس قاید کې البته یو بخې ایکس منفي یو دا بله تابع زموږ وي قاید پر دې وکړي چې ایکس زموږ یو نه کوچني او له دې څخه البته لوی او له دې څخه کوچني قیمتونه واخیستل د یو څخه لوی او له منفي د دوو څخه کوچني قیمتونه واخیستل دا زموږ سو معادله تابع ګانې دي راځو په دې باندې به بحث وکړو چې د دې ډومین او رینج څنګه ډول تعریفولی شو له دې دواړو نه موږ ګټه اخیستلی شو چې د ډومین او معرفي کړو د لومړۍ تابع دپاره ډومین غواړو څه تعریف وښیو لومړۍ تابع دپاره ډومین زموږ څه دی صفر او یو دی د دویمې تابع دپاره موږ ډومین به څه شی وي وینې واضح ګرانو زده کوونکو چې زموږ به دلته د یو او د دوو په منځ کې قرار ولري دا زموږ ډومین شو ګرانو زده کوونکو اوس راځو د دې نه په ګټه اخیستل سره د دې ونه چې په دې په شمول باندې چې د دواړو نه مشترک موږ ګټه واخلو څنګه کولای شو ولیکو چې د دې د دې مثال لپاره چې موږ اف ایکس لره سی ولیکو د دې دواړو لپاره موږ د صفر په ګډون اخیستل شو د څه شي په ګډون باندې صفر په ګډون باندې ځکه د دواړو لپاره کار کوو او تر څو پرې تر دوو پرې تاسو واضح لیدلی شئ چې له دې دواړو تقاطع موږ لاسته راوړو عبارت له دغه قیمت څخه دی ډومین یې د دې دی ګرانو زده کوونکو د دې ګرافونه هم په همدې بڼه سره رسمېدلی شئ د دې ګراف تاسو د لوست کتاب له مخې نه هم کولی شئ ولیکئ ګراف هم مختلف بڼه دی چې مختلف شکلونه لري البته تاسو فرضي بڼه باندې زه تاسو ته رسموم یو به دلته شاید راسي او یو په دې شکل سره راسي البته که چېرته موږ دا قید کړو دوی خدای دلته ادامه هم لري و چې کله د کمیت وازی د شرایطو پر اساس لیکو دا بیا شاید نوي ځکه چې موږ محدود په څه یو صفر او دوو کې یو نو د رینج قیمتونه به زموږ منفي خواته نه راځي پورته خواته به راځي چې دا بڼه به غوره کوي البته ښکته خواته به څه نه لرو خو دا تاسو کولی شئ په جدول په واسطه باندې هغه ولیکي رسمې کړي او واضح به ولیدلی شئ راځئ ګران زده کوونکو موږ یو بل ډول تابع هم لوستلی وه هغه تابع زموږ علامه تابع وه
دا تابع هم موږ لوستل، دا هم مختص ځان ته تعریف لري. د تعریف له مخې نه موږ داسې تعریفولی سو چې وښیو چې ګران زده کوونکو سی جی اکس زمونږ البته تعریف له مخې نه داسې تعریفولی سو. ګران زده کوونکو اکس زمونږ لوی له صفر څخه وی نتیجه اخیستلی سو چې دا مسایل دا نتیجه اکس یو دی. وبخښئ ایډیټور دغه شی لمانځه ویسي. موږ غواړو چې دا تعریف کړو د علامه تابع علامهیي تعریف تابع. د دې تعریف دپاره موږ داسې کولی سو ولیکو که اکس لوی له صفر څخه وي، اکس لوی له صفر څخه وي، موږ نتیجه اخیستلی سو چې دا یو دی. که اکس زمونږ مساوي له صفر څخه وي، نو موږ نتیجه اخیستلی سو دا مساوي له شی سره دی؟ صفر سره دی. که چیرته اکس زمونږ منفي وي، نو پس موږ نتیجه اخیستلی سو چې دا منفي یو دی. پس موږ دلته ویلی سو چې د دې ډومین څه شی دی؟ ډومین د دغه تابع، ډومین د کومې تابع ګرانو زده کوونکو، چې زمونږ هغه د علامې تابع وي. عبارت له څه شي څخه دی ګرانو زده کوونکو؟ موږ یې په واضح بڼه لیدلی سو چې ټول اعداد حقیقي اخیستلی سي او رازو رینج دی. البته دا به تاسو بهتره وکولی سئ په انځور کې ووینئ. د انځور له مخې نه تاسو ګراف کې واضح لیدلی سئ ووینئ. خو که چیرته موږ رازو په رینج خبرې کوو، ټول اعداد حقیقي واخیستلی شي. که چیرته مثبت وي هر قیمت ورکي یو به کیږي، که چیرته مساوي صفر صفر، که ټول منفي اعداد قیمتونه ورکي منفي یو کیږي. نو پس موږ ویلی سو دلته واضح ووایو چې چه دی؟ منفی یو، صفر او مثبت یو، ټول قیمتونه باید دا ډول اوسي. راځو ګران زده کوونکو په رسم به کو چې ګراف کې واضح ولیدلی سو. تاسو کولی سئ په ګراف له مخې نه واضح ولی. ګران زده کوونکو دلته موږ واضح لیدلی سو. موږ ګورو چې رینج زموږ څه دی؟ مثبت یو، صفر، منفی یو. دا چې زموږ دا قیمتونه وینې تاسو له دې له مخې نه موږ ویلی سو چې دا قیمتونه اخیستلی سي. د دې محور چېرته مثبت قیمتونه ورکړي دې لوري ته به راشي، او د دې محور چېرته منفي قیمتونه ورکړي دې خواته به راشي. ناحیې تعریف د دې خواته، او قیمتونه به ناحیې قیمت به په دې لوري راشي. ګرانو زده کوونکو، د دې سربیره چې دا هم څو ګونې تابعګانې موږ البته ځینې خاص تابعګانې ولوستلې، تاسو هم په تېر لوستونو کې لوستلي، او دا زموږ د لنډیز د سفر کې و. اوس راځو موږ متضاد تابعګانې هم لوستلی، چې متضاد تابع او متناقض تابع کومې تابعګانو ته ویل کیږي. زه د ګراف له مخې نه ګرانو زده کوونکو تاسو ته واضح کوم. فرض وکړئ زه کمیت د واضح او محور رسموم، په هغه باندې یو ګراف رسموم. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ کمیت واضح محور دی، اکس او وای محور. تاسو وینئ که چیرته زه دلته یو ګراف د پارابول رسم کړم، ووینئ تاسو په دې بڼې سره، له دې لوري نه چې د صفر لوري ته راځي، زمونږ حالت د څه شي نیسي؟ متناقص. ګراف زمونږ څه دی؟ متناقص. او که د دې نه یو خواته لوري ته ځي څه دی؟ متضاد دی. تابع زمونږ ګراف په دې حالت کې متضاد، لوړ قیمتونه ځي او پورته خواته ځي، نو لوړ قیمتونه اخلي، او دې حالت کې زمونږ څه دی؟ متناقص دی. البته چې موږ بیا دا موضوعات وروسته هم لوستلی وو، تاسو په وروسته لوستونو کې بیا هم زه تاسو ته تشریح کوم. موږ ځینې تابع، ځینې نور هم ولوستل، سو جفت تاب تابعګانې هم موږ لرلې. که چیرته موږ ولرو یو تابع اف اکس، دغه اف اکس تابع موږ ولرو چې منفي کو هم موږ څه شی لاسته راکړي؟ اکس لاسته راکړي. صحیح شو؟ دې حالت کې تابع زموږ څه دی؟ جفت. که چیرته موږ دغه تابع ولرو، بخښئ ګرانو زده کوونکو ایډیټور دغه له منځه ویسي. ګرانو زده کوونکو، موږ ولوستل طاق او جفت تابعګانې هم. که چیرته موږ داسې تابع ولرو اف اکس زموږ مساوي اکس، که چیرته موږ دې ځای کې منفي اکس قیمت وضع کړو، هم دا زموږ اکس راسي. دې حالت کې زموږ تابع څه دی؟ جفت. که چیرته موږ همدغه تابع منفي اکس قیمت وضع کړو، موږ ته منفي اکس راکړي، تابع زموږ څه دی؟ طاق. دغه دوه ډول تابعګانې موږ ولوستلې. تاسو په مثالونو کې واضح دا کار وکوئ، که چیرته دا حالتونه دوه حالتونه غوره کړي، یو له دې څخه موږ پرې کولی سو، که یو د دې څخه هم غوره نه کړي، نو پس موږ واضح ویلی سي نه طاق دی نه جفت.
ګران زده کوونکو، دا زموږ د نن ورځې لوست د تاسو هم د بریاو په هیله په لوی او بخښونکي خدای مو سپارم. کامیاب اوسئ.